ستړي مشه وخت مو په خیر. نن یک شنبه د ودی اسمبلی در مشتمنی ده. دا شم شاد یا او تاسو د وو بجو خبری تور دګوري په سر کې د مهمو خبرونو سرچک. جګړه او مذاکرات یو ځای نه کیږي. له طالبانو د هغو ژمنو د عمل غوښتنه کیږي چې د تاوتریخوالي د کمیدو په تړاو یې له امریکا سره کړي. د دې لپاره دا منطق نه لري چې موږ خپل افغانان مړه کړو، البته موږ ډېر مذاکرې د میشو سر باندې سره ناست یو، دې ته باید یوه خاصه توجه وشي. جمهوریت او اوربان جنجالي موضوعات دي. د تماس ډله چې ټاکل شوې وه نن پر اجنډا خبرې وکړي، بحثونه یې ځنډېدلي. کم کردن خشونت به شکل قابل ملاحظه که بر مردم قابل احساس باشه، این مردم افغانستان از دو طرف تقاضا داره. مشرانو جرګه د جګړې په شدت اندېښنه لري. دفاع وزارت منلی چې د مخامخ مذاکراتو له پیل سره تاوتریخوالی زیات شوی. او مډالونه د الوګانو په تول. کابل کې ورزشکارانو اعتراض کړی او چې د المپیک امکانات د واسطه لرونکو لوبغاړو لپاره دي. خراغلاست او اوس هم پوره خبرونه. د حکومتي پلاوی مشر معصوم ستانکزی دا غیر منطقي یادی چې افغانان د مړه کیږي او دوی د مذاکرې ته ناست وي. ستانکزی وایي د بهرنیانو د وتلو مهالویش، د بندیانو تبادله، د بین الافغاني مذاکراتو پایله او د جګړې درول د امریکا او طالبانو ترمنځ شوي ژمنې دي چې باید عمل پرې وشي. د مصالحې عالي شورا مشر عبدالله عبدالله وایي د نظر اختلاف شته چې باید حل یې ولټول شي، او د قطر ټینګار همدا دی چې مذاکره باید ونه دریږي. د قطر په دوحه کې د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د مذاکراتو له پرانیستې یوه ورځ وروسته د حکومتي پلاوي مشر معصوم ستانکزی خبریالانو سره په خبرو کې د مذاکرې په صورت کې د جګړې دوام غیر منطقي بللی. یو موضوع دا وه چې د قواو د وتلو جدول، دوهمه موضوع وه چې د بندیانو لپاره د بندیانو د خوشې کولو موضوع وه یا د تبادلې موضوع وه، درېیمه موضوع د مذاکراتو د شروع موضوع وه، او څلورمه موضوع د تاوتریخوالي او د جنګ بندولو موضوع وه. نو یو خو دا داسې دا تعهد شوی ده، هر څوک چې په یو شي تعهد کوي د همغو لپاره هم د افغانستان د خلکو غوښتنه ده، او هم دا یو تعهد بین المللي وجود لري چې په دې برخه کې خو باید هم همکاري وشي او هم پافشاري وشي. د دې لپاره دا منطق نه لري چې موږ خپل افغانان مړه کړو، البته موږ ډېر مذاکرې د میز په سر باندې سره ناست یو، نو دې ته باید یوه خاصه توجه وشي. د مصالحې عالي شورا مشر عبدالله عبدالله پوربان ټینګار درلود چې نړیوالې هم غوښتونکي دي. دی وایي د نظر اختلاف شته چې باید حل لارې ولټول شي او مذاکرات ونه درول شي. اگر تفاوت نظر وجود نمی داشت دیگه باز مشکل هم پیش نمی آمد. اونا حتما نظریات خدا دارن، بالای نظریات خود اصرار میکنن، ما حتما بحث خود داریم، اما بالاخره اگر میخواهیم که با داشتن نظریات متفاوت در این مملکت به صلح زندگی کنیم، باید راه حل پیدا کنیم، باید دروازه گفتگو بسته نشه. د حکومت او طالبانو ترمنځ د بحث لومړني مسایل لا نه دي معلوم، خو عبدالله وایي خدای چې په سر کې په هغو مسایلو بحث وشي چې زر پرې پایلې ته ورسیږو. امی که با روی مسائلی که میتونیم زودتر روش به نتیجه برسیم در ابتدا بحث شود یک مسئله خوب است، اما در این زمان کم کردن خشونت به شکل قابل ملاحظه که بر مردم قابل احساس باشه، این مردم افغانستان از دو طرف تقاضا داره. افغان پلاوی چې د خبرو د پیل راضی دی وایي په بنسټیزو مسایلو هوکړې ته رسیدل به وخت نیسي. دوی چې د مذاکراتو په جریان کې د لوی جرګې د سپارښتنو په عملي کېدو ټینګار لري، وایي لاسته راغلی فرصت که ضایع کیږي زیان افغانان ویني، او د دې مذاکراتو پریکړه به هم افغانان کوي. تمه وه چې نن ورځ د جمهوریت او امارت د تماس ډلې د رسمي مذاکراتو لپاره اجنډا باندې خبرې وکړي، خو موثق ادرسونه وایي چې دا ناسته ځنډېدلې. په ظاهر کې د دولت او طالبانو ترمنځ د اجنډا پر سر په نظر کې فرق لیدل کیږي، ځکه دولتي پلاوی په عمومي اوربان ټینګار کوي خو د طالبانو نظر دا دی چې لومړی باید د راتلونکي نظام چوکاټ باندې هوکړه وشي. عبدالله عبدالله وایي د سختو موضوعاتو پر سر نه باید خبرې ودرول شي.
دروسه قطر کې د جمهوریت او د امارات د پلاو ناسته ولاړه د دې تصویر په څیر ده. دوی په مذاکراتو کې د دوه مخالفو جهتونو استازولي کوي، خو عادي خبرو کې یو بل سره د ملګرتیا او د ښو اړیکو تصویر وړاندې کوي. تروسه د دوی ترمنځ یوازې تعارفي ناسته شوې، خو د رسمي خبرو لپاره دواړو خواوو 15 تنه ټاکلي تر څو د تعقیبي رسمي ناستو لپاره اجنډا ترتیب کړي. دواړه غاړې خبرو کې د پرمختګ لپاره دومره لیواله دي چې له کومې وقفې پرته یې د خبرو د دوام پریکړه کړې. امی که با روی مسائلی که میتونیم زودتر روش به نتیجه برسیم در ابتدا بس شود یک مسئله خوب است، اما در این زمان کم کردن خشونت به شکل قابل ملاحظه که بر مردم قابل احساس باشه، این مردم افغانستان از دو طرف تقاضا داره. که هم تر اوسه رسمی خبر ندی پایل شوی، خو له خبرو مخکې د دوی په ښکاره شوو نظریاتو کې د اجنډا او موضوعاتو پر سر لوی توپیر لیدل کیږي. د جمهوریت له ادرسه تللی پلاوی په دې ټینګار کوي چې د اجنډا لومړنی بحث او توافق باید پوربند وي، خو طالبان بیا وایي د دایمي اوربند لپاره باید د روانې جګړې عوامل ختم کړي، هغه چې د دوی په باور لومړی باید د نظام په لوی چوکاټ باندې توافق وشي. په افغان سوله کې د امریکا ځانګړی استازی وایي د اوربند غوښتونکي یو او تمه شته چې دواړه خواوې په اوربند سلا شي. دا ضرور ده چې اوربند باندې موافقه وشي. مسله دا ده څه وخت موږ طرفدار یو چې ژر تر ژر دا که موافقه وشي دا یو مثبت قدم سر له سبا کېدای شي رسمي مذاکرات پیل شي. د افغان حکومت غوښتنه ده چې اوربند باید وشي، په ځانګړې توګه د بشر دوستانه اوربند ترسره کول. ماته ښکاري طالبان به د بشر دوستانه اوربند په منلو کې ستونزه ونه لري، مګر هم دا به د حل لار ونه ګڼي. د حل لار په توګه باندې د طالبانو غوښتنه به همدا وي چې دوی په یو عمومي چوکاټ باندې سلا ته ورسیږي. تمه وه چې د اجنډا د ټاکلو لپاره دواړو خواوو د یکشنبې په ورځ ناسته کړې وای، مګر د بهرنیو هیوادونو له استازو سره د ملاقاتونو له امله د ورځې تر ناوخته ونه شوه. په دې به کوشش وسي چې هغه موضوعات چې هغه اولویتونه لري، لومړیتوب لري، په هغو باندې به بحث کېږي یا هغه موضوعات را مخې ته سي چې هغه کولای سي موږ نور هم مخته بوزي، او دغه د سولې او د بین افغاني مذاکراتو کوم جریان سي ده چې دغه ته لار هواره کړي او خبرې نورې هم وسي. عبدالله عبدالله ویلي مذاکرات به پیچلي اړخونه ولري، خو تمه دا ده چې خبرې ونه درېږي. اونا حتما نظریات خدا دارن، بالای نظریات خود اصرار میکنن، ما حتما بحث خود داریم، اما بالاخره اگر می خواهیم که با داشتن نظریات متفاوت در این مملکت به صلح زندگی کنیم باید راه حل پیدا کنیم، باید دروازه گفتگو بسته نشه. تماده چه دوشنبه پر از در جمهوریت و امارات پلاوی در لومړی ځل لپاره در افغان سول پتلاو رسمی غونډه پیل کړي. خبر به یوازې د دواړو غاړو ترمنځ وي او هیڅ بهرنی هیواد پکې حضور نه لري، او یوازې امریکا به د دوی ترمنځ د منځګړي په توګه په جنجالي موضوعاتو کې رول ولوبوي. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر چې قطر کې د نظام پایښت یوه حیاتي موضوع یاده کړې او مذاکرات یې سخت یاد کړي دي. له دې سره یو ځای حنیف اتمر د سولې د مخامخ خبرو له پیل غونډې او فضا رضایت ښودلی دی. حنیف اتمر له بهرنیو هیوادونو غوښتي چې لا هم بهرنۍ ترهګرې ډلې په افغانستان کې فعالیت لري، او په دې برخه کې دې ځینې هیوادونه همکاري وکړي چې مبارزه ورسره وشي. لا چې مخامخ خبرې او بحثونه نه دي پیل سوي، د سولې پروسې په تړاو د خلکو باور لا هم پر ځای نه دی چې پایله به څه کیږي. اوربند او د نظام دوام هغه سخت اختلافي موضوعات یادیږي چې ممکن دا پروسه پیچلې او له ننګونو سره مخ کړي. طبعا زموږ د ملت لپاره د نظام ساتل یو حیاتي موضوع ده. موږ په دې امید دغه ته ځو، مذاکرات ته ځو چې هغه مسائل مطرح کیږي چې مستقیما د جنګ سره تړاو لري. او نن چې موږ کومې خبرې په دا مجلس کې واورېدلې، هغه خبرو و موږ ته امید راکوي چې مذاکرات به شاید دومره سخت نه یي چې ویل کیږي تر اوسه پورې چې سخت روان دي. له اندېښنو سره د بهرنیو چارو وزارت سرپرست تمه ښودلې چې پیل غونډې فضا ډاډمنه وه، او که همداسې دوام وکړي ملت به ښه زیری ولري. اتمر د بهرنیو هیوادونو د مرستو او همکارۍ د جلب تر څنګ پر هغوی غږ کړی چې لا هم افغانستان کې بهرنۍ ترهګرې ډلې شته چې پر وړاندې ګډې مبارزې ته اړتیا ده. منطقه مسؤلیت خود بپذیره. امروز در افغانستان اتباعی خارجی در حال جنگ هستند. اینا کسایی نیست که ما دعوتشان کرده باشیم.
و اینا یک تهدید هم به ماستن و هم به منطقه. بنان در این نگرانی همگی مشترک است که باید این تهدید مشترک از بین بره. لدی سره د نظر خواندان په کابل کې دا سرین چانس بولی چې باید ګټه ترې پورته او افغانستان ته سرتاسري سوله او ثبات راسي. طبعا شل کاله جګړه سوې ده، نو ستونزې به راځي، چلنجونه به وي په منځ کې، خو دا د دواړو طرفو په اخلاص پسې اړه لري چې اخلاص وشي او د دې وطن لپاره دواړه طرفه دا هیله لري چې موږ د وطن لپاره خدمت کوو، د دې وطن د اتباعو لپاره خدمت کوو، او د دې لپاره موږ د دواړو د دې وطن زیانونه او د دې ولس زیانونه په نظر کې نیولي دي. د اجنډا په څېړلو کې به کورني او بهرني اړخونه به وسنجوي، په هغو باندې به بحث وکړي چې څومره ممکن دي، څومره غیر ممکن دي. ممکن د دغو پایلې ښې روزي، مثبتې روزي، ځکه زه مثبت فکر لرم، ځکه چې د موږ مسایل په عموم کې د یو اړخ کې کورنۍ وي، دا لوی اړخ بهرنۍ دی، نو د بهرنیو هیوادونو اړتیا د موږ تاسو په نسبت زیاته اوس ښکاري. نو په دې ته په کتو سره فکر داسې کیږي چې دا خبرې به په لنډ وخت کې مثمرې نتیجې ته ورسیږي. په ټوله کې د سولې مخامخ خبرو ته تمه زیاته ده چې یوه پایله به ورکړي او دا 19 کلنه جګړه به پای ته ورسوي. ټینګار دا دی چې هر څه جنجالي بحثونه نه باید دا پروسه چیلنج کړي او هر ډول اختلافات دې د خبرو له لارې حل او د جګړې بس ته دې ورسیږي. د بین الافغاني خبرو له پایل سره سم طالبانو جګړه زیاته کړې. ملي دفاع وزیر چې د سناتورانو پوښتنې ځوابولې، د جګړې شدت یې له پخوا څو برابره زیات وباله. په ورته وخت کې مشرانو جرګې له حکومت او طالبانو وغوښتل چې د سولې لپاره راغلی فرصت له لاسه ورنه کړي او د جګړې پای ته رسولو لپاره دې سره هوکړه وکړي. مشرانو جرګې د ملي دفاع سرپرست وزیر اسدالله خالد ورغوښتی و او په هیواد کې د روان امنیتي وضعیت په تړاو خپلې اندېښنې ورسره شریکې کړي. له طالبانو سره د مذاکراتو له پای ته رسېدو وروسته د جګړې د دوام په تړاو مشرانو جرګې اندېښنه درلوده او همداراز د هیواد لویې لارې د طالبانو تر کنټرول لاندې یادې کړي. د لویو لارو امنیت دا هم یو جدي ستونزه ده. د کابل څخه تر یراته پورې مکمله لاره د وسلوالو مخالفینو د واک لاندې ده. ولایت جوزجان کې ما دا ولسوالي داریم، ارده ولسوالي ما ناامن است، حتی اقتدادش در حال سقوط است. اردوی ملی متاسفانه هغه بمباری او هغه توپونه چې ولي بالکل کورکورانه دي. ملي دفاع سرپرست وزیر مخکې له دې چې د جرګې د غړو اندېښنې ځواب کړي، د غونډې د سري کېدو غوښتنه یې وکړه. زیاد از در وقت بسیار اساس، اگر می خواهیم کل گپای دل خود برتان بگویم، میدیا داریم یا نداریم؟ آل میدیا داریم، اگر شما بعضی عمومیات میگویم که میدیا هم بگیره. اگر خواهش کنم که تنها باشیم و اگر گپای میدیایی می خواهی که میدیایی بر. خدا چه دا با در اسدالله خالد مطبوعاتی خبری وی او کاسلی د بین الافغاني خبرو له پیل سره سم یې تمه وه چې د جګړې کچه به راټیټه شي، خو برعکس جګړه څو برابره زیاته شوې. ولی چیزی که مردم افغانستان یا شما بزرگای ما یا ما امید داشتیم و یا شرایط ما بود تا هنوز عملی نشد. اوربان عملی نشده، قرار بود که کاهش خشونت باشه. متاسفانه که به تناسب سال گذشته عملات زیادتر شده، کمتر نیست. له دې سره یو ځای ځینو سناتورانو ټینګار درلود چې نه باید د سولې فرصت له لاسه ووزي او د هر ډول اختلافاتو د حل لپاره دې لنډ او طولاني بحثونه وشي چې افغانان له جګړې خلاص او آرام ژوند ولري. به نتیجې مطلوب برسن و یک میکانیزمی که به مردم افغانستان طرفین قابل قبول باشه توافق بکنه و خدا بخواه به جنگ و منازعه و غیله 40 ساله در افغانستان نقطه پایان گذاشته شوه. سناتورانو د حکومت پر مذاکره کوونکي پلاوی نیوکې درلودې چې ګنې داسې کسان ټاکل شوي چې نه په خبره پوهیږي او نه هم د افغانستان له 40 کلن انقلاب تجربه لري، چې په وینا یې د افغانستان جګړه 40 کلنه ده، خو د ټاکل شوي پلاوی د ځینو غړو عمرونه د 20 کالو دي. د سولې خبرو په دوام د جګړې دواړه لوري دفاعي حالت ته تللي، خو د تاوتریخوالي ګراف یې نه دی ښکته کړی. دفاع وزارت وایي جګړه په پخواني حالت روانه ده چې طالبان په تاروزی او افغان ځواکونه دفاعي حالت کې دي. طالبان بیا
د جګړې د دوام پړه پر حکومت ورچې یو په یو شمېر ولایتونو کې روانې جګړې ته له ځانونو د دفاع نوم ورکوي. کله یوه لوري په قطر کې د بین الافغاني خبرو پیل خوشبیني پیدا کړي، خو تر څنګ یې په کور دننه د جګړو زیاتېدو اندېښنې زیږولې. تازه د هېواد په ګڼو ولایتونو کې جګړې پیل شوې چې دواړو لوریو ته مرګ ژوبله له ځانه سره لري. دفاع وزارت وایي دوی په فعال دفاعي حالت کې دي او په روانو جګړو کې یوازې د طالبانو بریدونو ته ځواب ویلی. متاسفانه هیچ نوع تغییر در میزان خشونت های طالبان با وجود نیامده. خشونت هایشان در سطح بالا ادامه داره. نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان در چارچوب حالت دفاعی فعال در هر نقطه از افغانستان به حملات طالبان پاسخ خیلی جدی و سخت دادند. طالبان هم وایی چه دفاعی حالت کی دی او یوازې هغه وخت جګړه کوي چه مقابل لوری پری برید وکړي. په تیرو څلورویشت ساعتونو کې د هیواد په بیلابیلو برخو کې له دې امله جګړې شوي چې د مقابل لوري عملیاتي قطارونه او عسکر زموږ سیمو ته راغلي او موږ دفاع کړې. حکومتي ځواکونه او طالب وسلوال دواړه لوري په دفاعي حالت ټینګار لري، خو د جګړې ګراب کچه په پخواني حالت پاتې ده. پوښتنې دا دي چې له مذاکراتو سره یو ځای د جګړې دوام څه پیغام لري. دغه شدت د جګړې په جواد کې مستقیم هغه لابیګری سره ارتباط درلوده چې ځینې ژورنالستان د افغانستان اسلامي در ژورنالستانو د ایت دغړونه وکړه او دا کومه هغه نه ده ریښه پایله نه لري. د قطر له ناستې د افغانانو غوښتنه او تمه دا ده چې جګړه به پای ته ورسیږي او سرتاسري اوربند ته به ښکیل اړخونه ورسیږي، خو داسې ښکاري چې اوربند د مخامخ خبرو جنجالي موضوع ده چې په لنډ وخت کې توافق پرې اسانه نه دی. د کابل ښار په امنیتي حوزو کې د مسؤلینو بې غورۍ جنایي مجرمینو ته فرصت ورکړی چې هر ځای کسان هدف وګرځي او له منځه یوسي. د کابل ښار احمدشاه بابا مینه کې د نامعلومو وسلوالو فعالیت زیات شوی او په تېره یوه میاشت کې درې کسان ترور شوي دي. یوه اونۍ وړاندې د ادریس په نوم د دولسم ټولګي زده کوونکی د وسلوالو لخوا ووژل شو او بریدګر کسان په تیښته ته بریالي شو. د کابل ښار احمدشاه بابا مینه دی سیمه کې د خلکو شکایتونه وروسته له هغې زیات شول چې یوه میاشت کې درې کسان ترور شول. هغه سیمه چې یوه اونۍ وړاندې وسلوالو یو کس دلته په دغې سیمه کې په ډزو ووژه، له سیمې څخه وسلوال په تیښته بریالي شول. نیوکه په دولسمې حوزې ده چې نه دی توانېدلې د دغې سیمې بشپړ امنیت ټینګ کړي. موږ هغې کورنۍ ته ورځو چې یوه اونۍ وړاندې د کورنۍ یو زده کوونکی ځوان د وسلوالو په ډزو په لوی سره کې وژل شو او کسان په تیښته بریالي شول. زه دلته په هماغه وخت کې وم ورسره چې دلته مثال دی د کله د درس نه فارغ شو، نو زه راغلم داسې په ریکشه کې هم بیا تینکوس شولم چې دلته غوغا جوړه وه. ویلې چې دوه کسان په موټرسایکل سپاره او یې ډزې وکړې دوه. ورپسې د هغې نه پوښتنه وکړه چې دا هلک څوک دی چې دا نه دی وایي دا د دې سره هم په مستقیم ډول باندې فیر وکړو په ستوني کې مرمۍ سره هلک ځای په ځای کړ. امنیت په سلو کې پنځلس فیصده هم نشته. دلته غلاګانې کېږي، څوک پیسې د یو ځای نه بل ځای ته زر افغانۍ هم نشي انتقالولی. د چارواکو نه مې دا هیله ده چې د مسؤلین چې څوک دلته دي دوی باندې غږ وکړي چې دغه امنیت راشي دلته. د وژل شوي پلار زړه دومره درد کړی چې د هرې خبرې سره له سترګو اوښکې تویوي او د خپل د زوی د قتل کیسه کوي. شپږ بجې کم زیات دی دغسې وړې نوسته شوي وو، نو یو ورور یې په ښار کې فیسبوک اړی چې اړی خپل د ورور ګوري چې په سړک پروت دی. نو ما ته یې تیلیفون وکړ چې پلاره د زوی مې ادریس نومې ده چې ادریس چا ویشته دی په سړک پروت دی. ما ویل زه نه یم خبر، کور ته لاړم، پوښتنه مې وکړه چې ادریس څه شو. د ادریس پلار وایي له هیچا سره یې دښمني نه درلوده او د زوی له قتل وروسته هیڅ دولتي مسؤول پوښتنه نه ده کړې چې د دې قضیې د څېړلو او د انصاف ډاډ ورکړي. زه اوس نه پوهېږم چې دا قتل چا وکړ. د قتل ورځ نه په دې خوده چې ما پولیسان په مخه د شفاخانې په مخ کې لیدلي دي. دلته ماته څوک حتی یو پولیس راغلی هم نه ده چې وایي چې تا چرګ مړ وکړ انسان زوی د څوک مړ. دغه دروازې ته بلا که ما یو پولیس لیدلی، زه په دې چارې ځای کې اوسېږم. داسې شاته پاتې ځای کې نه یم، کوم ځای چې هلته پولیس نه شي راتلی یا څه مشکل وي. زه دغه د ارزان قیمت دا درېیم بلاک ده او اوله چاره یې ده، دلته زه پروت یم. ما پولیس نه دی لیدلی چې حتی ماته یو فاتحه کوي. د احمد شاه بابا مینې طرفان بیا اندېښنه لري چې هر ورځ د وسلوالو له ګواښونو سره مخ دي او نشي کولی په ډاډه زړه خپل کارونه ترسره کړي.
سراب سره وګوره درې سلور کسان راځي ور سره او تر کوره پورې چې دا بیرته د پیسې د مال د خپل سر بیرته تر کوره پورې وروي رسي نو امنیت نشته دی امنیت نه لګان پیسې نشي ساتلې انتقالولای نشي نه انتقالول خو بیخي نه کیږي له وجه دې چې نه کیږي چې وروره چې دوه درې کسان موږ سره نه اوسيږي نو موږ به نو هم همداسې لکه نور چې له همداسې له منځه ځي دا بغل کې مې دا هم سیا د نصرو ماما نومې دی دا هم همداسې وویشته همدې غلو وویشته د کابل ښار د دولسمې حوزې عمرین په تېرې یوې میاشت کې درې ځلې بدل شوي خو اوس هم دغه حوزه عمر نه لري او چارې د سرپرست له لورې پر مخ وړل کیږي ومې غوښتل چې په دې اړه د کورنیو چارو وزارت او د کابل امنیه قمانداني نظر هم ولرم خو هغوی خبرو کولو ته حاضر نه شول یو اقتصادی خبر د نامنه یو سربیر افغانستان کې کمزوري بنسټونه او په لویه کچه فساد هغه لاملونه دي چې له هیواد څخه یې د پانګې تیښتې ته زمینه برابره کړې د حرکت ادارې په نوښت د دوبۍ میشتو پانګوالو او د افغانستان د خصوصي او عامه سکتور ترمنځ ناسته شوې څو بهر میشتي سوداګر افغانستان کې پانګونې ته وهڅوي په دغه ناسته کې افغانستان کې د پانګونې لپاره رامنځته شوو فرصتونو او ننګونو باندې د بېلابېلو اړخونو له لورې خبرې شوي د حرکت بنسټ په نوښت دلته متحده عربي اماراتو کې د دوبۍ میشتو افغان پانګوالو او د افغانستان د خصوصي او عامه سکتورونو ترمنځ یوه ناسته برابره شوې دغه ناسته کې افغانستان کې د پانګونې لپاره د رامنځته شوو فرصتونو په تړاو خبرې وشوې او له افغان حکومت غوښتنه وشوه څو د پانګونې لپاره اسانتیاوې ډېرې او یو مسون چاپېریال برابر کړي چې دولت زیربناوې جوړې کړي او بیا موږ سکتور خصوصي ته ووایو چې راشئ پانګونه وکړئ موږ سکتور خصوصي ته ووایو چې راشئ همدا اوس پانګونه وکړئ په زیربناوو کې پانګونه وکړئ په سړکونو کې پانګونه وکړئ د برق په بندونو کې پانګونه وکړئ په تونلونو کې په سړکونو کې پانګونه وکړئ دا ټول دندې نه باید شروع دوبۍ کې د افغان پانګوالو استازي بیا د جګړې سربیره د حکومت په کچه پراخ فساد او د بنسټونو نشتون هغه موارد په ګوته کوي چې افغان پانګوال یې اړ کړي څو له هېواده پانګې نورو هېوادونو ته انتقال کړي د افغانستان هغه بیوروکراسي چې په اداراتو کې لیدل کیږي واقعا دا د تشویش وړ ده پانګوال په ډیره اسانه نسی کولای چې دوی خپله پانګه په افغانستان کې مصرف کړي یعنی دوی هغه سکیورمنت په برخه کې په اداراتو کې ضعف د مدیریت او هغه سیستم چې ورځ تر بلې خلک دلسرده کیږي او د دې سیستم د جوړېدو طرف ته تر اوسه پورې داسې خاص اقدامات نه دي ترسره شوي د مالی وزیر عبدالهادی ارغندیوال وای فساد سره مبارزه د حکومت له لومړیتوبونو ده او په وروستیو کې حکومت فساد سره د مبارزې په برخه کې ګڼې لاسته راوړنې لري نوموړي هیله وښوده که طالبانو سره د سولې خبرې یوې مثبتې پایلې ته ورسیږي افغانستان کې د پانګونې فرصتونه به لا ډېر او له هیواد څخه د پانګې د فرار مخه به ونیول شي انشاءالله امیدوارم په دې یو چې دغه مذاکرات نتیجه ورکړي او دغه نتایج به د افغانستان په اقتصادي وده کې ډیر مؤثر تمامیږي او افغانستان یو غریب ملک نه ده متاسفانه غریب ساتل شوی ملک ده چې کله هم په افغانستان کې امن او صلح راشي او دا زمينه د سرمایه گذاري نور خلکو ته مساعده شي زه باور لرم چې ام افغان ام نور خلکو په دې سرمایه گذاري کې برخه اخلي اوس خو د نامنې د وجه نه حتی د موږ افغانان په تاجکستان کې په ازبکستان کې په نورو ځایو کې زی سرمایه گذاري کوي د دغه ناستې موخه د دوبۍ میشتو پانګوالو او د افغانستان د خصوصي سکتور ترمنځ د نظرونو تبادله او د رامنځته شوو فرصتونو په تړاو خبرې اترې دي حرکت اداره وایي هڅه کوي د دغه ډول پروګرامونو له لارې د عامه او خصوصي سکتور ترمنځ رامنځته شوی واټن له مخې لرې کړي هم د سپورت لډګره د کچالو او مډال توپیر نشته ولی دا د هغه اعتراض عنوانو چې ورزشکارانو په کابل کې وکړ د بیلابیلو لوبو مډال ګټونکو لوبغاړو د المپیک او ورزش ریاست مشر په ناغېړۍ تورن کړ او د اعتراض په ډول یې خپل مډالونه له کچالو سره یو ځای په لاسګاډي کې پلور ته ایښي وو لوبغاړي وایي ایله زره افغانۍ میاشتنی معاش لري او په بهرنیو سفرونو کې هم هغو لوبغاړو ته د تګ زمینه برابرېږي چې واسطه او پیسه ولري
د کابل ښار په یو پارک کې ګڼو لوبغاړو خپل ګټلي میډالونه راټول کړي او لالوګانو سره یو ځای په نمایشي ډول پلور دی خي. په دې بیساري اعتراض کې لوبغاړو شکایت درلود چې نه د میډال ارزښت شته او نه د لوبغاړو ارزش. مدال ما برابر با یک کچالو هست، یعنی هیچ چیز وجود نداره. این خاص نیست که ما امروز داشته باشیم، از گذشته دور ما این اعتراض داشتیم. هدف ما این است که ما ارزش معنوی و مالی داشته باشیم. دوی له ولسمشر وغوښتل چې د ورزشي ادارو او په ځانګړي ډول د ورزش ریاست رهبرۍ ته د مسلکي کس وټاکي. معترض لوبغاړي وایي د ورزشي ادارو د ناسم چلند له کبله ګڼو لوبغاړو هیواد پریښی. غیر مسلکی په دې دي، مثلا دوی تیم ملي کې تمرین نه ده کړی، تجربه نه لري، په زور د واسطو یا روابطو تربدنی یا پورته سطح کې یعنی دوی هلته اقدام کړی دی، مورد توجه قرار نمیگیره، مورد حمایت قرار نمیگیره، دل سرد میشن از ورزش، ادی از جوانان مهاجر میشن، میرن به کشورهای بیرونی به دلیل از اینکه اینا میگن دیگه ما جایگاهی نداریم در این سرزمین. وقت دا ډله ورزشکاران په المپیک او ورزش ریاست کې د واسطو او فساد خبره کوي. د دوی په وینا هغه لوبغاړي چې واسطې ولري په اسانۍ سره بهرني سفرونه کولی شي. څوک څه شناخ لري هغه ځي سفر ته ځي، هر چیرته ځي سفر ته ځي، نور ښه قدرم لري. څوک څه شناخ روابط لري، روابط ضوابط حساب دی در بدني کې. ورزش ریاست اولمپیک لوبغاړو ته میاشتنۍ 1000 افغانۍ اسریه ورکوي چې دا د هغوی د څښاک هم نه کیږي. لوبغاړي وایي د لوبو یو شمېر رشتو ته پراخ امکانات برابرېږي او ځینې نورې فلج ته نږدې دي. د سیمه نړۍ مهم خبرونه هم شته، خو تر دمې وروسته. به هم ښه راغلاست. د پلازمینې پاریس په ګډون د فرانسې په یو شمېر لویو ښارونو کې زیر واسکټو بیا لاریونونه کړي دي. لاریونوالو چې شمېر یې 1000 تنو ته رسېدله، حکومت غوښتنه کوله چې اوس هم سوداګریزو فعالیتونو ته د پایل اجازه نه ورکول کیږي. دوی چې د ماکرون د استعفا ورکي او ماکرون د زندان دیکتاتور دی شعارونه ورکول او ادعا یې کوله چې له کرونا وروسته د اقتصادي چارو په بیا پیل کې ورسره توپیري چلند کیږي. زیر واسکټ یې زیاتې که څه هم د کرونا له امله د ګرځبندیز په موده کې ډیری چارې د دوی غړو ترسره کولې، خو بیا هم د حکومت له لورې څنډې ته شوي دي. یونان غواړي له فرانسې جنګي الوتکې، چورلکې او نورې وسلې وپیري. د یونان او ترکیې ترمنځ د ناندریو په دوام یونان پریکړه کړې چې خپل دفاعي سیستم نوی کړي. د دغه هیواد لومړي وزیر ویلي چې غواړي راتلونکي 15 کلونو کې د یونان دفاعي سیستم ته د ټانک ضد وسلې، توغندي او 15,000 نوي عسکر ور زیات کړي. فرانسې هم د یونان دا غوښتنه منلې او په یوه خبرپاڼه کې ویلي چې پر یونان به 43 جیټ الوتکې وپلوري. یونان او ترکیې له پخوا د مدیترانې په ختیځ کې خپل بحري ځواکونه ځای پر ځای کړي او هر یوې ادعا کوي چې اقتصادي منابع د دوی دی. له دې وړاندې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر ویلي و چې په مدیترانه کې به د ترکیې له فعالیتونو اندېښنه لري. او روسیې خبر ده چې ایران کې د کرونا مثبتې پیښې له 400,000 واوښتې. هلته په تیرو 24 ساعتونو کې د کرونا له 2000 ډېرې مثبتې پیښې ثبت شوي دي چې په همدې موده کې تر 128 کسان مړه شوي هم دي. د ایران روغتیا او روغتیایي زده کړو وزارت ویان ویلي چې د کرونا پیښو د زیاتېدو له امله یې د ایران 13 ولایتونه له ګواښ ډکې سیمې نومولي دي. په ایران کې تر اوسه کووید-19 ویروس 402,000 تنه نیولي او له 3000 زیاتې مړه کړي هم دي. له ملتیا مو مننه کوم. د نن شپې خبري ټولګه مو همدومره وه.